هغه پښتو کړه غیرت یې کړل او زه هڅه لري تر چې پښتو وکړي هغه څنګه چې اجازه کړل دا خلک نه دي چې ایسیو یا پوډری ته به راځي او ته مانڅه به نسي او دا خلک د چې لاس به درته څوته روپۍ ځان د باندې وزنې خو روپۍ نه درکوي کوم سړی چې زما دلته سلطان خیل پندخیل او په هر ځای کې چې زمونږ په خاوره راځي او په ما پسې به مسله راځي یا ما وزنې ما په خپلو پیسو دغه کوي او کوم سړی پښتو وکړه او دغلته یې تخته کړو ویډیو کته دا واقع چې کوم دی دا واړې کې راغلی و صحیح ده لواړې کې دا واقع راغلی ده او دا چې کوم دی ډي اس پي صاحب پرنس کانفرنس کې خو ډېرې نرې خبرې کوي ولې چې پښتون دی او پښتون همیشه بار نرې خبرې کړي او نرې خبرې کوي دا واقع وګوره انشاءالله بیا په ډیټیل سره خبره کوو هم پېښ کوم چې په تش لاس را دنګل دی او لیونو سپوشانه غلول دی راچېدی دی افسوس دا دی چې کوم چوکیدار دی په موبایل چې ګوتې وای او بیا ته ماچرلی دا کوي اوه شپږ اوه کسان دي هغه یوازې راچلی دی خو دا بل موټرسایکل والا د یارې نه راغلی دی دا به چېرته ایسي سو کې دغه به داسې هم څوک نه دی او تفتیش په مختلف زاویو روان دی انشاءالله دی به پته ولګي چې دا حقیقت څه دی او کلیر دی او ټول ریکارډ او ټول سیسټم دغه سی سي ټي وي ښایي ما پسې نه دی وړی 183 منټ 30 منټ یو نیمه ګنټه دا دوه لکان راځي ماسکونه دي دا کله سټور ته ځي کله آلته ټلیفون کلته په دغه کوي د دې ځکه چې کوم واچمن دی کوم چوکیدار دی یا سیلمن دی د دې تاسو کتل ده هغه ویډیو دا مو سبار خبرې کوي د اخو ځکه چوکیدار راځي چې بچا دلته چنای اوریږي سیټ شي دلته ماسکونه چیل دي تاسو ته کوي چې را نن به د فخرالدین دا دې دخلې بیان دی چې نن فخرالدین به ماسکوتن او که دا اجازه وای وای نو ته دې چې اجازه وای بیا وبسکو خو په دې پم کې 30 سیمنٹ شپېره غټ ټیم دی ماسک دا ټول له دا زمونږ یو له کوسه درې ځله ملو شو دی بیا خو چې کیدار وسره یو نیمه ګنټه شو ا بابا بابا راغل دی او بابا ویل زه په ځان دم ماته ویل زه که شپې مون په 10 ورډن 10 منټ یا 7 منټ وته سه چې مونږ رسیدل یو مونږ وردی دا ټکا تل جوړه دا غته تا هر طرف ته خلک ته وکړي دا خلې ملې بوتي دي دا غینه په زور غلم جمیل ته مې مخامخ ویلې جمیل پم ته په نږدې ځای کې دغه چوکیدار نه دی خبر په خپل کوسه نشته بل څه نشته که هله کسه کې مل دلته یو سړی داسې دا وکړه سی سی ټی وی مې کتلې دي خرابې دي نو خامخا چې یو سړی غټ کاروبار کوي چې سی سی ټی وی خپل کوي دا هغه سره چې کوم چوکیداري هغه یې پازت او د اختیاري دی دا په خپل عزت نفس ما کورته به یو سړی راوړي ما ته په کارټن کې څلور کسان د شپې په یوه بجه ویشتل چې ټیکنیکل تفتیش هم نه په هوښیارۍ کې مردان والا په وین کې او ماشومان یې پکې زما کړل د کیتیم وشو سلور کسانې ویشتل زنانه پکې ولګېل او خلک مخپور ته ځخنان لاړه د وارستان په کور ورننه واته او الحمدلله د لاهور او داسې جنا مغه راوړو او د قوم ته مخره تاسو ټول پکې راغلي وي د قوم ته ډېری نه ماته کړل نو دا خو لورز دا چې انسان کړی کنه انسان دا کې اسنو دا مې د سواده د شډیر زر او که چېرته جنات کړی دا دغه نه راغلی جواب الله خبره ده په وړي کې دا الحمدلله ریکارډ دی یو کیس چې څوک په دې قوم کې پاسي ودی وای چې دلته څو کیس شو دی د عزت کیس راغلی په عزت کې دا ودرېدلې او سپریم کورټ ته رسول دی دا کیس نه تاسو خبرې یو کیس ته ما تاسو کوخه الحمدلله چې انټرس پاتې شو دی دا به کیږي او لږ زه چوکیدارانو ته د دې خلکو واچمنانو ته دا غته تاسو هلته په موقع د دې جاشن پښتو کوي بیا به زمانه پښتو راځي دغه وعده خو مې داسه کلیر شوه زما په دې خاوره راڅوک راځي زما په پم راځي زما په شتور راځي زما په کور ورځي زما په خپله پیسه وزنې ما باندې ډس کوي ما باندې دغه کوي نو کولم ګل اجازه ته دته زما زه به بیا درځم او هلته به مونږ ګورو هر څه سیستم به کوو انشاءالله دغه به نه کېږي ظلم زیاتی به نه کېږي نمبر دو دا ده چې د منشیات الحمدلله زه بیګام وایم چې هغه طرف ته مونږ ته صحیح اطلاع وشوه او دې پورې وړې خلکو به اورېدلي خبره برابر مې ډزول دي په خپل موټر سایکل مې ته پاتې کړلې انشاءالله چې موږ په دغه کیس باندې ومرسو موټر سایکل ته پاتې شوی دی کسان کته تقلیدل دي او بیګام د منشیاتو یو غټ کیف نیول دی چې دلته یو ناسور دی په وړې کې پاتو چې د نور در نه خلک راوستي زما د تار وړې اوسه یو ذلیل دی هغه راوستي یو ډېر غټه سپلای بیګا کول او د شپې مونږ په یو باندې یو ډېر غټ کیف نیولې چې په دې کې آیس دی په دې کې شرط او سلور ونه په ولات ولاتي راته دې دغه مو سکو دا سبت معلوم په منشیاتو او کدا خبره چرته چا کړی نو سیاسي کسان په ټوټل دلته ناشتي الحمدلله په دې خبره زه شوم چې یو سیاسي سره دا سوال نه پیدا کیږي چې مونږ ته په منشیاتو کې ویل یا چې دا کې پاتې شي دا خلک زموږ سره په منشیاتو په یو پیز روان دي تاسو پته ولګېد چې موږ په کار شروع کړی دی هغه پښتو کړه غیرت یې کړل او زه هر سړی ته وایم چې پښتو وکړي هغه څنګه چې اجازه کړل دا خلک نه دي چې ایسیو یا پوډری ته به راځي او ته مانڅه به نسي او دا خلک د چې لاس به درته څوته روپۍ ځان د باندې وزنې خو روپۍ نه درکوي اول مسلمانان یو
بیا د دې قوم سره یو پندختلی وسه ولر ویډیو تاسو کته دا ویډیو چې کوم دی دا واړې کې راغلی دا واړې زما سونه خیال دی چې کوم دی دا بونیر کې دا سیدا ماته پوره معلومات نشته خو یو مرګر چې کوم دی دا ماته په سوشل میډیا مې را لګلې و اصل کې خبره موږ دلته کو د افسر باره کې دا ډی اس پی دا ستخاري نو ماشاءالله پښتون دی ډیر زیات نری خبره کوي اوس د دې نه پوره واقعیا سره په پېټرول پمپ مایسه واقعیا راغلی خو ماته مکمل معلومات نشته دا دروغ نه خو دلته چې کوم دی دی الګ چې کوم دی سوکشت دي کوم اغلی چې دا کول زما کوم د هغه مطابق چې دی الګ نه چې کوم دی پیسې غاسته او چې کوم دی هغه الکان اشتري سي دا کوم غلی چې دي نو دا واړه کې دا واقعیا راغلی دا او زه خبر لته کوم د ډي اس پی باره کې کوم ډیر نر سړی دی ګوره پښتانه همیشه لپاره ماشاءالله چې کوم ځای کې هم دي ډیر نران دي او ماشاءالله موږ ټول په غیرت پیژندل کېږو هم دو چې کوم خبرې دغه خبره تاسو ووري دي د اوې چې څوک راځي او څوک تانه په زبردستي پیسې لري څوک چې عزت تغلی دي څوک چې کوم دی ساره جب نه پیسې وباسي غلا ده نه کوي نو بالکل مو پر دې مکمل په دغه سرولې ختموي او چې کوم دی کپن مپن او دغه چې کوم دی غو په ظالم دي دي مواري ما او زه به چې کوم دی د ویر سکوم پرچا چا چې وښته په هغه مالو پرچا نه کټ کیږي د دې دي مواري نو زه خبره کوم ماشاءالله موږ اکثر خبره کو تاسو پته چې پاکستان ګډیر خلک داسي دي چې هغه افسران دی خو داسې دغه بیانې داسې نر افسر چې تاته ملو شړې خوش قسمتې خبرې او داسې خلک زمونږ د پاکستان له پکار دی مشرې له پکار دی د دې مخکې هم ما تاسو یو ویلا کې ویلو او جنیا چې ملکانو چړل هغه تاسو کتلې ما په چینل پرته ما تاسو ته ویچې څنګه دغه شان جنکې دغه شان خوریانې چې څوک چیړي نو زما خپل ځایندار هغه زویم چې لوریان لا پرې پرس کې غوي چې د سرخي ساتي دې پزې دوی له تمانچا پکار ده چې تمانچا وسري چې څوک چیړي چې رساول دا سرولي د کونیان مونیان خو چې زیم مکمل ختمه نو دا خبر تاسو کوم د قشان دلته هم قصه تاسو به کتلې چې دغه مخه کراچۍ کې ډیر واقعیت شوی چې دکان ته تاسو را شو تان چې کوم دې پیسې او خپل مهنت تر سيو سي زویم دای سړې مکمل مپرې دې کو هغه کوری کو هغه چې کوم دې هر ځای کې او تان اغلا کې ست عزت تغلینو مکمل ختمه وي هغه کې چې کوم دې تاسو پکې ګوره وته مو چې دا به زما د یو هغه مکمل په لغه سرولې لکه چې سړی ست عزت او ست پیسې ور سره پس راځي کنه نو هغه ته بیا ګور نو مکمل په دا سرولې نو زه دلته خبر کوم دی ډي اس پی سیب چې کومه خبره کړې ده ماشاءالله ډیره تکړه ډیره نره خبره کړې ده او دا سیب سران چې کوم دی الحمد الله تعالی نو هم پاکستان لورګي ډیر نر سړی دی نو ما دا ویډیو دی باره کې کوله باقي ما ډیر زیات بیک گراوند پته نشته خو دا چې ډي اس پی سیب چې کومه خبره کړې مرګ را لګل په سوشل میډیا نو ډیر زبردست خبره کړې ده زما او دا عام دی او ډیر خپل پیسې لای کړی دا او دغه شنه هر چاله کول پکا دی تاسو وايي په کمنټ کې د خپل رائے سار ضرور وګورئ.